السلام علیکم د خپل یوټیوب چینل لپاره به کور فوټو مونږه څنګه جوړو په موبایل کې تاسو به کتلی وي چې عام تصویر چې وینو دا د یوټیوب د کور فوټو کوم ته چې بینر سایز وي یا ته یوټیوب چینل آرټ وي دې ته تاسو د عام تصویر نشي خجولای بلکې د لپاره به تصویر اډیټ کوئ دا خپل یو سایز دی په سایز باندې تاسو اډیټ کوئ بیا به جوړوي نو ډیرو مرګور ته ډیر زیات مشکل چې د یوټیوب کور فوټو یا یوټیوب بینر کوم تصویر چې وي هغه څنګه په اسانۍ باندې خپل موبایل کې سازول شم د دې سایز چې یو لینتي او یو وایډي نو هغه هم سایز فکر وي دغه لپاره خپل لیمټ وي دغه چې کم وي یا سیوا وي نو هغه بیا صحیح نه راځي نو د په ویډیو کو ډېر سمپل او آسان ټریک هم داسې طریقه چې ډېر اسانه ده تاسو به د ګوګل ته ورشئ په ګوګل په سرچ کې به ورکړئ یوټیوب چینل بینر فوټو یوټیوب چینل بینر فوټو دا تصویر چې تاسو کلیک کړئ او د ایمیجز ته راشئ دې کې به تاسو ډېر ښه تصویران راوړي یو ډیزاینونه ورته راوړي ښکلي ښکلي مزیدار تاسو به دې کې کم یو ځان خوښوئ هغه خوښ کړئ ستاسو کوم خوښیږي عقبتي راوچت کړئ او دا به ډاونلوډ کړئ دا زه اوس ډاونلوډ کوم ګوره ډاونلوډ ایمیجز بیا دغه ډاونلوډ ایمیج چې دی دا به تاسو بیا هر یو تصویر باندې تاسو چې اکثر یو اپلیکیشن باندې تصویر ایډیټ کوئ نو هغه ته ورشئ او دا تصویر به هغه ته ورواچوئ بیا دې کې به صرف لیکل وکړئ د دې سایز ته هم وایم ښه دا تصویر دی تاسو ته ښکاري د تصویر کې به مینس کې لیکل دی یور نیم نو دا بس موږ څنګه ایډیټ کوو دا یو ایډیټر ته ورواچوئ هر یو ایډیټر ته تاسو ورواچولی شئ پکسل لیب دی یا نور څه داسې اپلیکیشن په هغه تاسو تصویران ایډیټ کوئ هغه ته به دا ورواچوئ ښه دا خو زه کاین ماسټر ما سره شته په کاین ماسټر کې هم ډېر په اسانۍ باندې تاسو دا ایډیټ کولی شئ تاسو به کاین ماسټر اوپن کړئ او دغه تصویر به راوچت کړئ کوم چې ما اوس ډاونلوډ کو دا تصویر زه اوس کلیک کوم دا ما راوچت کو دا تاسو ته ښکاري چې په دې کې تاسو ته ښکاري یور نیم نو تاسو به لیکل په دغه ځای کې کوم ځای کې تاسو ورې مینس کې دا پټه درکړی شوې د دې پټې نه به بره لیکل یا ښکته لیکل نه کوئ یا سایډون ته به هم لیکل ډېر زیات سایډون ته نه بوځئ د دې وجه دا چې یا یوټیوب کور فوټو چې دی نو بیا تاسو کور فوټو صحیح طریقه سره نه ښکاري دا اوس دا لیکل دلته شوي دي دې باندې تاسو یو پټه هم ورکولی شئ تاسو بل یو پټه وغواړئ چې یو پټه ورکوم زه هغه تاسو کراب کولی هم شئ کرابینګ دا کراب کولی هم شئ دا اوس دا ما یو پټه ورکړه دا تاسو په خپل طبیعت باندې برابر کړئ ښه دې کې بیا لیکل وکړئ لکه هر څنګه لیکل چې تاسو اوس کوئ سجاد احساس اپیشل ما پکې سجاد احساس اپیشل ولیکو او دا ما ورواچوم زه تاسو ته دا خیم هم او پریکټیکل د خیم دا ما ولیکو سجاد احساس اپیشل صحیح شو تاسو خپل تصویر مولا راوړی شئ نور لیکل اردو کې لیکل هم کولی شئ دغه شانتي کم د غنټۍ نشان چې دی یا سبسکرایب کم نښه چې ده هغه هم تاسو د ګوګل نه ډاونلوډ کړئ دغه تصویران هغه تاسو یې سیډون ته ورچولی شئ دا ما ځان سره سیو کو کیپچر اینډ سیو کله چې ما سیو کړم دا به تاسو خپل تصویر څنګه چینج کوئ یوټیوب ته ورشئ خپل چینل به کولاو کوئ یوټیوب چینل ته ورشئ یور چینل هم چې کولاو کو دلته پنسل نښه تاسو ته ښکاري د پنسل نښه به کلیک کړئ دا اوس کور فوټو باندې به کلیک ولی دا کیمرا چې ښکاري چوز فرام یور فوټوز ته ورکوټ کوي دا اوس دا راغی نو سیډون ته لیکل دي خو دا سره هم ښکاري دا سیو کوئ ډېر په اسانۍ باندې تاسو د یوټیوب کور فوټو یا بینر فوټو یا چینل آرټ ورته ومویلی شي هغه ډېر په اسانۍ باندې ډاونلوډ کړئ او یو ایډیټر باندې ایډیټ کړئ ښکلي لیکایي پرې وکړئ او خپل چینل ته وغځوئ ډېره زیاته مننه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو